ندنن زماني صاحبوي قسم دې دې الماري نه ور سره غټ موبایل پروت وي. ا مولانا سي پدي خبر رات کوي و يره د پلان کې د قبر نه خوشبو روانه وا و دا عقل مني و ابي او خاندي و ناس مریدان دي او شاګردان وي هغه د شپې په قبر ورته پدي خبر کې اتر غټ کې نو بيته خوشبو زي. دا زمنګ د مولانو ترجمه او تشریح دا ځکه کې نه ډیر دا سوي لګن خاجي خا مونږ به دا سنه و خا مونږ و نه ماما ته پوښو نه ای رور پوښو نه ای زبا دی رور او غنم خیر دے شیطان دے تو ککڑی زبا دی ترور وم خطا شوی. دا محبوب ارشاد دے چې څوک خپل نظر د نور او د خپل عورتن پټ او محفوظ ساتي څوک چې خپل جبا د بل د عیبونو د بیانولو نه محفوظ ساتي د دې کس د قبر نبا تر د حشر میدان پوری خوشبو روانه وي ان شاء الله. نو موږ لدا په کار دي چې دې خبرو باندې سوچ وکړو. دغه چا خبرو پسې مزه چې ګناه تم راکاږي. ما یو خبره کړې وه چې د دې جمعې مانځه نه مخکې راتللی نو څلور رکاته نفل کوي څو کوي څو ویلې مې وکړې مې نه وویلې. ها اوس خلق باز وي مړه سنت منت پکې نشته دی وایي که نه وایي. نو بس ته سوچ وکړه استا خپله خوښه ده دا منې او که دا منې. نن درته یو بله وظیفه خیمه زه چې راتللم زه دوه رکاته تحیۃ المسجد کومه څو کومه تاسې به زه چې راتللم یو کار به کوئ. هلکه نه فرض دي نه واجب دي. که ما درته اوس دې بیان کې وویل چې دوه رکاته واجب به کوئ نو دا خوله را باندې پخخته اولا. که مې درته وویل چې دوه رکاته سنت کوه دا خوله راته بیا په دې کاڼي اولا. نو یار وره چې ما دوه رکاته نفل کول زه په هر رکات کې الحمدلله د قرآن شریف ختم کوم یہ دو رکات ہوگی سو ارے اور رکات کی سکما الک مولا سے ابدا خود سم درو ہوئے تا ہو ٹوٹل پر دو رکات باندھی پینزو منٹ ٹیم واغستو او چی تکڑا نہ تکڑا قاری وی نو اگا دو ول سو منٹو نہ سپارہ مخکنی شی ختم ہولے نو مولانا سب تا دے سب بلا اتلا ڈکڑا خود خود سو ما میلا اکڑا جواب ہو رہی زنو ما ترغیب ترہیب حدیث روڑی فرمائی سوک چدرے زلی سورہ اخلاص تلاوت کی سوزری سوزلی سوک چدری زلی سورہ اخلاص تلاوت کی اللہ رب العالمین ورتا دیو ختم حکمی ثواب عمل نامہ کی لکھی نزو الحمدللہ یو رکات کی سورہ اخلاص درے زلی ویما تاسی تمویم انشاءاللہ چی کل زرات للم جماعتا دا جماعت دا صوفیو جماعت دا جماعتا دا اہل طریقت جماعت دا جماعتا دا اہل سنت جماعت دا جماعتا دا صحابہ و دا محبت جماعت دا جماعتا دا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ پنم جوڑ جماعت نسبت آقا تکیگی مسجد رحمت للعالمین مسجد مسجد ما دو رکات تحیت المسجد کولو تاسی زما غیرت مندو اے مل منو دو رکات شکر کوئی دو رکات شکر کوئی چی اللہ روغ رمٹی جمعہ ترا رسول ایما دکھا تاسی خوچ رازی خو دو رکات تحیت المسجد خو اسم تاسی گڑی دکھا چی وقتی رازی خو نفل خو کوئی تاسی دین آباد بدو رکات شکر کو یو رکات کی بدری زل قل ہو آیو او ار رکا ار زل چی قل ہو ہے قل ہو اللہ گرہ وللدوالین آباد بسم اللہ الرحمن الرحیم راسر ہو آئی قل ہو اللہ احد اللہ صمد گوری ار زل چی قل ہو آیو وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ تَرَسِيهُ نُصَبَ وَایُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدُ بِأَبَ وَایُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدُ سُزَلِشُ
رکات بو کی چې بیره او چش به په بل رکات کې درې ځلې زم مزي چرشي بدی مزي چرشي بدی د ختم حکمی ثواب بدی په عمل ګور ارس دار او مدار د اعمالو پنيته انما الاعمال بالنیات استاد او زمون منیت سوی چې الله د ختم دو قران شریف ثواب په عمل لمر او کو خدای درکې نو خدای نه سوک تپوس کولی شي و ماشاءالله الله خوشاله دغه سې عقیده دې خدای زموږ اساس نصیب کړي چې د الله نه سوک تپوس وا سوک به تپوس کی بے نیاز بچا دے الله عزا غزاتم کدا شو در باندې وګدا کما سوک رڼا را وستی شي ان جعل الله علیکم الليل سرمدا الى يوم القيامه کدا شپه قیامت ته ورسوم سوخته چې تاسو له شپه رڼا کی نه ربا سوخ دی سوکم نشتا الله ته خدایا چې شپه په خپل ته مون تر رڼا کې الله دا هوته ای الله دا هوته ای ربا راسم دی خبر ته عزیزان چې موږ او تاسو په دوه خبرو خیال ساتو جمعه ترازو نو په یو نیت پرازو ان شاء الله ها نیت خالص د الله رضا او زما درخواست حاصل ادا دي چې ما له دعا کوي د کامل ایمان او یو دعا در نه بل غواړم بار بار ما ته دا دعا وکړه چې الله خپل مینه راکی باس باس ما ته پته ولګی دا نه په یار کې وفا ما ته تم د وفا کوله یار کې مې وفا نه و ما تم کوله چ دنیا به ما ته عزت را کی دنیا کی عزت نو ما ول ما ته با کله مکان سکون را کی سکون را نکو ما ول ما ته کله سورلی سکون را کی سکون را نکو ما ول ما به زخه سکون پس ګرځم ما ته ربوی مکان کی سکون نو زم نه رب نو سکون پکې نو ما ته وی خسته تو عام کی سکون نو ما ول نه رب سکون ما اوخړلو خو سکون پکې نو ما ته ول ډیر دولت کی سکون نو ما ول نه رب سکون مال دولت کی ما اولټولو خو پیدا مینه کو ما ته رب وی راضا الا بذکر الله تطمئن القلوب راز به زړه مطمئن کم زما ذکر کوا نو الله دې مونږه تحصیل سرا کی ذکر را نصیب کی ذکر بکو ان شاء الله ها تبوک غزا را سراغلا تبوک غزا را او تبوک غزا کی عجیبه معاملہ دا راغلا چې قجوری پخې وي سپاخو قجوری باغونه د مدینه منوره پخو صحابه کرام ته الله جل جلاله د صحابه او طبیعتونه خدا سے طبیعتونه دي اعلان وشو چې تبوک لبزای تبوک د مدینه طیبین په 100 کیلومتر لره ده په لار کې د صالح علی السلام د قوم کلم راځي تبوک د صحابه تیار شو سکسان ایثار شو دې کې سکسان اغا د سعوزر شرعی په بنا باندې پاتې شو خو سکسان زړه کې نفاق خو ظاهر کې مسلمانانو ظاهر کې د ایمان خبره کوله نو الله ورته وی اے ظاهری ایمان والاو تاسو غوړه غنئ چې تاسو پس مکه درانه شئ اس ساقلتم فی الارض ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخره تاسو په ژوند دنیا راضی په مقابله د اخرت کی فما متاع الحیات الدنیا الا قلیل او نره نظر دا ژوند دنیا خدا سامان د دنیا لگ دے الا تنصروه فقد نصره الذی آیات ترازم نو مخ کی آیتونو کی تقدیم دے مخ کی آیتونو تبوک بارک دی رستو آیات کریمہ د غار ثور بارک دی الله اغي مجاهدینو تا مسلمانانو تا یتهانی کی دی داسې مثال خپل مرشد به فرمایل وې دی داسې مثال دی لکه ته اوسې د مخکینه وخت راي دی د څه لپاره چې دا غزین ته دا خبره کینی الکه نن تاسو لا نړۍ نو ولې زبه د خپل پیغمبر امداد نکوم الله وای او تاسو په ما باندې تاسو په پیغمبر باندې خپل دا اسلام ګورګوري سندای دا هغه خلق ته غوري خطاب دی چې په خله مسلمانانو په خله سو او زړی د مسلمانو زړی د مسلمانو زړی د مؤمنو جواب را کوي زړی د مسلمانو زړی د مؤمنو زړی د عاشق او تش اسیو بیکار شیو الله ورته وی تاسو زما په نبی ګورګوري سندای دا سو اندر
تاسی زما پا نبی احسان مکوی تاسی داموی چی من ایمان را وڑے دی تاسی نوی گوری اس خبری تا تاسی لا ایمان را وڑے نو او زمان نبی تا کافران را جمشو او زخپل خبری ترالا کافران را جمشو